نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إما عزت مندو حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا تایوس چا تحفہ راواستولا وغا تحفی کی ورطا غخ راواستولا ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا اغا غخ خادمی تویر کردلا صدا پا تحقیقی کیک دوا چکل نبی صلی اللہ علیہ وسلم راشی بیا باورتا اغا غخ رواخلی لغون ٹیم نه بعد حضور صلی الله علیه وسلم کورته تشریف راوړلو نو ام سلمہ رضی الله تعالی عنها ته څه د خوراک ولا څه شی شته ام سلمہ رضی الله تعالی عنها ته یا رسول الله او چا غوخي ولا ټوکړه رستولی و او ما خادمه ته ویر کړه هغه تحقیقی خیه د تروا بخلی خادمی ته ویلو چې هغه کومه غوښه تا ته مېلو چې په تحقیقي کېک دا هغه راوړه دا خادمه لاړه تکیته چیرې زه هغه ځای نه غوښه ولا ټوکړه راواخلم غوښه راواخلم نو چې کله دا ویرغله چې وی کتلو هغه غوښې نه کاڼی جوړ شوی و سپین کاڼی ورنه جوړو غوښه په کاڼي سره بدل شوی و دا ډېره حیرانه شوله چې مخې غوښې ولا ټوکړه ایښي وه کاڼی ورنه څرنګه جوړ شو ام سلمہ رضی الله تعالی عنها ته یې چې هغه نه خو کاڼی جوړ ده حضور پاک صلی الله علیه وسلم ته څه کله پته ولګېده چې یارې غوښې نه کاڼی جوړ ده نو ورته فرمایي چې څوک سایل خو نه ورغلی څوک غریب خو نه ورغلی فقیر خو نه ورغلی تاسو نه سوال نه وکړی چې الله په نامې منې که څه در سره وي راکوي ام سلمہ رضی الله تعالی عنها ته څه بالکل واقعي سره یو سائل رغلی او خو ما ورته عام څه کوم رواج د خلکو ته معاف کا بابا معاف مکه ما ورته دغه الفاظ استعمال کو او غلاړلو نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی چې تاسو نه سائل سوال وکړلو غریب در تر غلی او فقیر در تر غلی او تاسو هغه ته خبره وکړه خو نور مڅو ته ویر نه کړلو هغه غوخه الله پاک په کانی منی بدل کړه متاسو اندازه ولګو څوره متاسو ته غریبان خلک رچی فقیران رچی سوال را نه کوي مسمره بدتمیزی ور سره کو نه بلکې بدتمیزی ور سره انسان نه کوي بلکې وته چې بابا ماپ میکا الله درمنی کرم وکا الله درمنی رحم وکا الله دې بل ځای کې څوکم ده روزګار روان کا سائل ته بد خبره نه کوي سائل ته بخواګه خبره کوي کني وګوره سوره عبادتناک خبره ده چې غوخي ټوکړه سائل ته ویر نکړه غریب ته ویر نکړه الله پاک ورنه کاڼی جوړ کړلو حضور صلی الله علیه وسلم مله حدیث مبارک تا چې یو عابد ده بخیل عبادت کوي ډیر نوافل کوي ذکر کوي تلاوت کوي عبادت ډیر کوي خو بخیل او یو جاهل سړی ده خو سخی ده نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې السخی قریب من الله سخی سړی ده الله ته نږدې ده قریب من الجنه جنت ته نږدې ده قریب من الناس خلق ته نږدې ده
کوم سړی چې خلکو سره مدد کوي سخي وي هغه خلکو سره تعلق وي خلکو باندې هغه ډېر ګران وي بعید من النار دی اورنا سخی سړی چې کوم د لری ده جهنم اورنا ودا سړی لري وي والبخیل بعید من الله نبی صلی الله علیه وسلم س بخیل سړی دا به الله نه لري وي اوس یو سړی دی الله نه لري وي دا څوره سخت خبره ده بعید من الناس دی خلقنا لري وي قریب من النار اور ته بنزدي وي د جهنم ولا والجاهل سخي احب الى الله من عابد بخيل یو جاهل سخی ده سخی سړی ده خو جاهل لا ده الله پاک ته ډیر نږدې ده دی بخیل عابد نه نبی صلی الله علیه وسلم چې هر سبعی دوی پرشتي رکوزیږي هر سبعی دوی پرشتي رځي او دوی پرشتي رکوزیږي ای بخیل سړی د پاره بد دعا کوي ځکه چې بخیل سړی خو مال لګي کنه دانه څه مال نه لګي مال لګي خو فضل خرچي منی لګي فضولیات منی لګي اسی ځای کوي نو دا ورته بد دعا کوي د پرشتہ چې الله پاک دې دغه مال تباہ او برباد کا الله پاک دې دغه مال ضایع کا او دویمه پرشتہ د سخی سړی د پاره چې سوي ټیم کې نزول کیږي هغه ته دعا کوي چې الله پاک دې مال کې نورم برکت واچو الله دې مال درته نورم زیات کی دیو جنې ما عزتمنو مسلمانانو ورونو متاسو ته پکار دغه سم موجودات دور کې که خیال وکي ډیر تکلیف ته په خلکو باندې غریبانو باندې دي سره مال کې بډوتري رچی ور سره مال ور سره الله پاک زیاتي صدقې سره مال کمیږي نه بلکې مال ور سره نورم الله پاک زیاتي د غریبانو ولا خیال ساتي خصوصا د خپل رشتہ دارانو خیال ساتي ډبل اجر الله پاک ور کوي یو د رشتہ داری ولا او یو د صدقې کوونه ولا نخپل رشتہ دارانو سره هیلپ کوي چولی کی وی محلی کی وی کلی کی ور سره وی خپل رشتہ داران وی دي سره غ کوي امداد کوي ور سره زکات دغه میاشت کی زکات نه علاوه خلق صدقې ور کوي نبی صلی الله علیه وسلم بعضو مقومنی داسې سخاوت کولو تبیل چې لکه تیزه هوا چلیږي نو عام مسلمانانو ته هم دا پکار د صدادي غریبانو ولا خیال ساتي دي فقیرانو ولا خیال دي ورکې ساتي یتیمانو ولا خیال دي ساتي داسې زنانه دي زاغو پاسه یعنی کمایي ولا څوک ورکې نوي هغه زنانه سوال ته باز ټیم کې مجبور شي نو داسې زنانه ولا خیال ورکې ساتل دا هر مسلمان د لپاره لازمي او ضروری دي